देवी ने गौरव न राखड़ेगा मन कड़ा उम्मीद वैलीवर सी मावाद स्थल पार जुआन कड़ा शकोली स्थल पार जुआन दे बाबा शाई अच्छा गोले खोरे खैरत दाई दिल संग फिक्र खराब शफाई जाबु हम जाबु थाले लपारा कश्ची ये वजह हगा भाई खैरत दाई हाँ अच्छा गोले लाके सर राड़ी कनेशम टिंगा वाले उरोर में चेरता दाई न पुहेगम संगा न पुहेगे तो टोल उरु साल तासरा वो बिया द प्लार संगता मिलाडू हगा ये उजाई के बंद कड़ाई वो सा चेरता प्लार में वही दा के फ्लोराई बदल शवाई हागा वो साज मानता कार कभी मल गरो तासे से टोके का वाई ताओ मशर जमाद उरो शामुनी वाले दाईशा गोले कदा हागा फकर साम हाँ मिस तासला माला बले वनाईशी सासला माला पाशा समदा उरोरा समदा रामावसा उरोरा कोरबाने शमस महल में नूरे सुन्दे हमलर हो आ रामावसा कालोस नम खबर नष्टा डारे गंचे से प्रेशी बने भी उरोरा ता हम दे कालो शानी वाले था सप्रे में केगी उस बाल कुछ जैनरा पैदाशी अबू हमजा इंटरनेट ले ला रही है नश्ता कार्लोस हिजाई के नश्ता बले सर समदा द साइट पता रखा खुकार लोस्ते अगले शगुले दबाए दो गोरे लो टेलीविजन के खारा वो या खुकार लोस्ते खुदा दे खैर की दाना काबा को सुन के चोक दे इंटरपोल खबर था देखे वादल शमाली से मीना दे समा तक बरास का रूबा सी चले सर पर जो अंदी ने शरादों के ब्रेक कार न पारा यो साथ वक्त न रही दाया सादा को वक्त न दे दाया बस मना दा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अफसोस दीदी उस नुबी खिताब आशु दें चार पुल पुलिस उस सारा मौड़ी की खराबी की दबाहरा ने चार वजीर द दफा वजीर चोल बप्पा मुख फशार रावड़ी मुंबई जाइजर पैदा को दाच कार्लोस तुरकुम जय पोरत लले का पोशो दहा गुई जय बिहा पैदा कवले शो रिश्तिया बाय जर कवा लैला जर कवा हर संग छकेगी जय पैदा का समद मस्का अली या साथ में हम लग वक्त लरू हाय
وګورورو ما ته اجازه راکې چې د دې جلې سر زبرې کم لکېږي زه دوی دغه شي لپاره ساتم دا د یو څه وخت لپاره له موږ نه لرې پاتې شوی خپه شوی زما لپاره یې کولی شي که نه البته قمندان چې هرامر وکړي زه یې پر ځای کوم کارلوسا اکی فورورا دی ظالمانا پا تاسه کری زیم زی کارلوس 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 قماندانا ده ده سر هم ده وز پریه کم دار دیری خبری کبی قماندانا اکی فورورا چپ شا خبری مکفا غلیشا غلیشا قماندانا ووی ده ده سر پریه کم فریدون با و مابد به کتابا زپوهیدم چی تا نایمر شوی زپوهیدم چی تا جوانده دباتا د کور مخه تم راغلی وی ظالما هغه هم ته وی سلام ها دا چې زده ته حالت ته ولا سوال مو ګره له دې نه بدتر شه دا چې هم هم داسې نه پرېږدم اکه فورور دال ستونی نه ونیسه لستونی نه ونیسه وی وژنه دا به کتاب دا به کتاب پتا تا وشمن اکی فورورا خنشا وجنم دی وجنم دی به کتابا مده پیکدم مردارا بوم دی به کتابا مردارا وندی اورورا حق ظالم تا ملک دیکھے گا ملک دیکھے گا حق ظالم تا ملک دیکھے گا آکی فورورا ملک دیکھے گا خیر دے ملک دیکھے گا ما تا صبر راکا پاکا خدایا ما تا صبر راکا خدایا ته ډاډمنه یې چې د کارلوس موټر سایکل تر ټولو وروسته دلته لیدل شوی هو له امنیت سره مو خبرې وکړې هغوی هم پلټنه کړې ده وی ویل چې په همدې ځایونو کې یو موټر سایکل لیدلی دی کوم څه شته بالته نه ورورا آشا گلی مو خسنی دی پیدا کردی تا چا اکڑل نشتا سیبو ای سوک نشتا نو نو نهیلی که گم سیبو که دیشی غلط زی که پلاتن نکو نپو هیگم که دیشی هم داسی بی لکه چې یو څه پیدا کړو
ستا بیا زما یې بیا به ډېره خبرې وکړو څنګه در پکه ده بې کتابه خدای دې درته سزا درکړي پست انسانه نوشاد بابا دې دې جلې مخلص کوم نو کېږي دا سه به خدای تر پل پولیس غوندې ښکاری خوشی می کوي بابا زه اجازه غواړم خوشی می کوي ا دې ته مکه وای لازم ماته وړاندې کوه موږ تاته ورور ویلې خو تا څه وکړل موږ دې وپلورلو ته له خدای نه هم ونه ډار شوې ما وژنې زرکوه ومې وژنه دې کتاب ته مې مه پرېږده چې ومې وژنې ته مې ووژنه وژنم دې عاکف اورورا غشای څوک م خبره پا څوک خبر نه کی دا واخله لوګرو ست بیا حال تراشه پام کوه چې څوک در باندې پونی شي کنه نو هر څه به برباد شي ډیر شکر دی خدایا ته لوی ذاتی خدایا تسان دیانی خاما کپا شکر دار ستاوار هم را رسی کی غشای داتا پتا ما دی ماتاو گولا ستا سر هم زفخ پلو لسنو پری کپا موږ د خپل پلار کې سره وکولو ته چمتو یو پریکا که پرې نه کنه ته به سره نه دې د سنت دې سو ګران شي هې سو ګران شي سمدا خاغلیا سمدا له هر ډول امکاناتو نه ګټه اخلو اتمن پیدا کوي مخې نسو هې سند خنه مکوي هر څنګه چې کیږي وسو کواس لانا دعا کو له خدای نم راست وړ 15 دقیقه وخت پاتې خلکو ته سو وایو دولنړې ته د پختنې لاندې راځو نو مبا دیږي
اصلانه ته زر یو څه وکړه. ځای مې پیدا کړ، د پیغام له لارې ټوله پته درلیږم. سمه ده شګولې، سمدلاسه مرسته کوونکي درلیږم. كيف حمام للتدعي مقابل لوري تدعي يعني تنجا هاغا نقرأ بغصن كي كاستيبو هاغا كيفو نشرات لپاره چمتو یو. چمتو یو ښاغلی نشده. من پاشا همزان سره وقت در زوائشه گلی بیڑا بکی بیڑا و کسی بو زرگو سی بو درگو پام کوئی چی پا وینو که کار نشه شاتا لرشه رختی آبای ما پا دیدری چی دری در آدالا را برکولی نخوارم چی برباد شی نشارات تیار دی یاو دو آدره نشارات پایل شول بیای نشارات پایل کرو پا تلویزم که کارا که عائشہ گولی حالت څنګه ده؟ كيف ده رجل إسار بريكا بي إلا فهي قبسة وكب موخ أخكار هذا پوهیږی چې څه باید وکړي درته مې وویل چې بل ډول چلند نه کوو یوه تېروتنه مې وکړه همدارنګه تا نه ویل چې دنده له هر څه نه مهمه ده عائشہ گولی زرکوا وی والا تب آیا دا کارو کی لوری لبا دا مرغب آیا دوی والی Thank you.
مرسته وکه ما مو مجبور او چه اقیقه ولم خیرده خیرده مرسته وکه څه تا خپل ځان څنګه خوشی کړی؟ خدای را سره مرسته وکړه وروره. لب فاتح و چنان دارا درنا فاتح شوی وای بخنا بوال ما کیفا مانه بخا الله اکبر شاید ولگیده، لطفا کهای، منده کهای پرید وشو خدای دیر بابایی نشرات بند کهای، نشرات بند کهای اوز مونگ طول دلتا واجنی غلیش داران انسانا، لماسر را شاید ماسه وکڑل ماسه وکڑل خدایا خیر دی ما و بخا از مجبوره شو ابو می بخا کیفا خیر که نا وقت شو در اغلی ما کیفا رو زوکا مردکای و اینسای تو مجبوره شوام آکیفا من زیده کرده مجبوره کرم شو لایشه گلی تو کوم استونزه لری وای ته شوی دی پاشا ما یو بخون که کار بکو چه ده وکره لایشه گلی وای کنا آقا کیف می ببیشتا ذات مانا لری چاکیف نیویشتم ولی انتا مجبورش بام این ده آقا اینجنهی سر پریکا با تو توایی عیشا گلی زمکه نقابه غستم که پروت لیخ
دا زمانہ لری زمانہ چې ما ویشتا دا څو کار څنګه وکای شه ګولې عائشہ ګولې ته لیوانې شوې بل شر مې نه درلو دا دا هغه دې لته دې په تورې پېکاو هغه هم په ژوندینې شراتو کې نور څه کوې عائشہ ګولې دادی ودې واشه نور نو بس دی څه کوې هغه ستا له امله وتښتول شو ستا له امله یې ځورونه ولیدله اوس نو ستا له لاسه وژل شو عائشہ ګولې هغه دې وواژه پاشا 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 صبر وکړه له هغه نه مرسم جوړ شوی پاشا له هغوی سره یو ځای وو زمونږ له جلې نه نه وو دا هر څه چټ یاد دي له لومړۍ ورځ نه دې زما ورور له مصیبتونو سره مخ کړه د هغه لویه تېروتنه څه شوه پوهېږې چې تا سره یې مینه درلوده هر څه چې پرې وشول ستا له امله وشول عائشہ ګولې خبرې مه کوه فکرې هم ونه کړې تا واس فکر کوي چې وژغور راشوي که نه اکیفا وروره زناوره وژنم دې زناوره که غیرت لري ماته راشه راشه زناوره زرکاوا حالانو ازو دیر دیر وڈار کلاو من پولیسیو لورو سبا ٹولا ڈالا را ورسی گی تاسی لویا تیر وطنہ کوای لگا راما وسا دا گود ما گورا دیر قیمتی خکاری ملاس میں خوشکا نہیں در کوا سرزوری مکوا راکا هر څنګه چې کېږي درنه یې اخلم چمړه هم شم نه درکوه نه درکوه کارتیا شو واژنو دی اندېښنه مه کوه یو ځل دا واخلم ورسره کار مه لرئ خوشې کوي خوشې مې کړه ډېره سرزوري دې وکړه ګوتمه مې راکه ماته راکه میدان تشا بازا اللہ کچھ دارے گی کنا لطانا چی چوک دارے گی حقا با تاغوندی بی زور دے پیوی بیچارا جلی رسی گی کنا ہاں بے شرفا سوشوال تا سوایال ها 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 مشر سوایال
هر علی حیدر هر غشه دل فقار نده دستا پومر در لاس لگی داره ووای از اوز پتا سبکم ها پسرده ببولم ها پسرده ببولم دیدی گود میل پارلا زانا تیری گی ها ستا گوری مردار کئی کنا سخت مصیبت که اخته شویی که پولیس ما بباشد بیست تاسه شاهیز کلم نپریدی ومی ویل وی ولی دوار وواش نه پیدا شو بله آسان به مهارا بابای زبرا سانا تا منده کئی اورورا آکفا اورورا اورورا بسم الله اورورا خیر اورورا تو وقت را نغلم کس را غی آکفا اورورا اورورا تا خیر جوان دای دای دوی شکر دای خدای جوان دای دای اورورا اورورا سترگی دی خلاصی که قربانده شم آکفا اورورا زرکا اورورا اورورا تیز غملاشی اکی فورورا سوکم خای آخر هم تو خو خای اورورا آکیف اورورا سرگه ده خلاص نکا خیر ده اورورا اورورا آکیف اورورا اورورا مرستا وکا من باید داو لگ دو زرکاوا آقا بلگی ده مرشد سشیل پارا مرستا وکم هم دارنگا لگ پاتی اوچی ده زمان سر پری کرائی بای چوچاک ما باید جلی داز ما که فرور دای زموی لدالی نا دای لدالی نا تمسیلی کوا دا چاگوی پری پونشی تمسیلی کوا ما پورا نلری جلوی دا هر سست آلامالا پو مونگو شول پواشوی کتابو همزل آغازای ننوی تختاولای نو دا حالت پو مونگ هیس کلا هم نراتا زرکوا مرستا وکا زرکوا حالا نو دیا پاسانه وش مرونشو بخو وقت کرا برسی دی خیلی کما سونزا خونش تا خیلی آکه پا کارلوس دنو ندی مراسی تر ورزو مخکشه مراسی تر تیانا دا پاتی آیشه گولی زمان رو رو وجو کارلوس به هم به کتاب و جلیوی ملگرو دنانه چوگ ندی پاتی دست ما نالاری چوکی و جلی پتوه پاشا
عائشہ گلے درختیا بھائی زدہ کی فشٹ ہو جاتا مجبور ہے شوا لگا چھے دیوی انٹر پولی پولی سے سارے پر تورا پریکیا ہو سیبو درختیا بھائی جدی بھائی مجبور گڑا گنا ڈیرا دا نور نو نشوز گمانا خانو سکھ دو رشادت کا نیما وایو ہاگا سنگا وایو چوکر سنگا وای جلائی توبا استغفر اللہ توبا گورا جلائی دغوارم تو مسلمانا شی بیامرا شی ولی نپوئے گی خادا خوبانے زکا شا خیرات دے خشی داکھ نشی کی دلائی ایس سلام نا بہیر سلام شی مسلمانی گو الله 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 دخ دل فار دست سر و خبری که بیجلی تو باو باسا تو باو باسا یا خوشی جوان دای حلاله ویزه ده هاگوی دید سنگه قبول کم لگ مخصوص رو باب دل هاگوی دیدیم پرم سما سری بریکا با کتا زمان پر زائبه سده قبل مسلمان تره گر نکیگی او تره گر مسلمان نکیگی مسلمان ده چا سر نپریکا وی پواشوه گورا هاگوی تره گر دی من مسلمان آنیو سما دا من مسلمان آنیو اهلا که ام نور نسا خدایتا اگره لگه آرامه و ساغله